یو زلبیا السلام علیکم او مینوالو دا زما آفیشل چینل دی او زه به کوشش کوم چې روزانه څه نا څه مزیدار غوندې ویډیو ستاسو لپاره اپلوډ کړم. نو زما چینل سبسکرایب کړئ او چې کومه دلته ګنټې نه ده ټلی چې لګېدلې ده هغې باندې هغه دبه وکړئ لکه یو کلیک پې وکړي چې کله نوې ویډیو راځي نو هغه به تاسو ته ایک دم درځي او تاسو ته به پته لګي چې زما ویډیو راغله. ډیره مهرباني چې ډیره مننه.